پتوائف کی دا توائف سرداران عبد العلیل او دا غرور او دا غبل رور اغید نبی علیہ السلام طول ہر سوینی او بیاو محروم پاتی کی گی اغید توائف پا میدان کی چھے دوار جہان سردار محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم محبوب لارو توائف تا او دا توائف پا بازار کی او پا اغچوک کی ادری چا اغچوک اسمشتا مسجد ابن عباس ورطوی علتا کی حضرت عبداللہ ابن عباس سے دفنم دے دا اغپا نم دا لوی جمعات تے توائف تا منگا اللہ چھے کلم بوتلیو اگی مسجد کی امونس کردے نبی علیہ السلام چھے پا کم زائے کی انگور خوڑے لی دی انگور اغای تناول فرمائے لی دی پا آغا زائے کی الحمدللہ امو دری دلیو آغا زائے کی جمعات تے اگی تا مسجد عداس وی عداس دال سر دے او مسجد عداس ورطوی او عداس دنو عداس پا نمان دو کسان تیر شوی دیاز ساتی یو عداس راہبو او یو عداس چیدے نو آغا عیسائیو او بیا مسلمان شوی دے کم عداس چی راہبو نو آغا ندے مسلمان شوی اغلا چکالی دے نبی علیہ السلام تولی نخی نخانی معلومی شوی نو تبوسیو کچی دے کم دائی کدے وی مکہ کدے وی پچا کدے وی پا قریشو کدے وی زنما نم دا خبرہ ویزن نمانم ولی نمانی ویزکا نمانم چھے سکار دے دے جبریل سکار دے چھے اگر آزی ہو پا توائف کی چھے دے پا مکہ معظمہ کی پا نبی علیہ السلامیات کی چھے پاغبان دے وحی راڑی زدہ نمانم اگر انکار کر دے او دا عداس چھے دے عداس نو دے دے نینواو نو دے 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 توائف دی رونو سر غلامو نو کل جا غطول ظلم وشد او دا واقعی دا طوائف واقعی تاثر علماء ناو رئی نو پا آخر کے پذیرونو کی لغن تی پذرکی دارا ہمراغی چی ارا ملمد دیر زیادتے ندے پا کارور سرا نو یو پا کی دیخپل غلام تووی چی ہاں دا انگور والا اوڑا منگ والا نورکا و تی والا ورکا او دا پی اخرا ووگی شیو بای زکا دیر وقت تیر شو نو عداس سیب چی کل انگور رارل انو نبی علیہ السلام تے کی خودل ورطیوی دا اخرى نو نبی علیہ السلام اللہ اکبر صرف او صرف یو ملگرے دے ورسر اللہ ملگرے دے او پا بندگانو کی ورسر یو ملگرے دے زید بن حارسہ بن شرحبیل رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت زید سے چپا قرآن مجید کی نمرا غلے دے دے ورسر پا توائف کی وہ چٹولو مقابلہ اکڑا نبی علیہ السلام نے انکار اکو نو زید سبتا نبی علیہ السلام فرمائے لوی زید از چی زو وی زو حضرت زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ نبی علیہ السلام تا مخرا وارو اوی چر تا بزو رسول اللہ چر تا ورشو وی زید مکی تا بزنو وی رسول اللہ کد مکی خلقو تمانے لے وی ولی با مونگ توائف ترات لو زمون خوزائی نشت مونگ چی مکی تا زنو مونگ با مکہ کی بیا غی ظلمونہ کئی اس خو خبر شو چی دی توائف تا تلی نبی علیہ السلام فرمائے خپل کلمو دی ور بشو خیر دی زیدہ اگدہ واقعی دا اللہ رب العزت فرشتی راولی گلی حضرت جبریل علی نبینا و علیہ السلام رالو عرض اکڑو اے دا اللہ رسولہ کستاسو خوخوی نو ملک الجبال ما سر راگے دا اللہ پا حکم ماندے اگل اللہ تصرف دی غرونو ورکڑے دے دا مکیم و عظمی دا غر جبلی بی قبیس براواخلی او دا توائف دی غر لبی راو چھئی او پا میانس کی جسم را خلق دی غیب چکنی چکنیش دستان انکار کی دیکھ ملک الجبال راغی السلام علیکی یا رسول اللہ وی سلام جواب ورکو وی دا اللہ رسول از ملک الجبال
فرشتہ دو غرونو یم اللہ مقرر کریم پا غرونو باندے نو کتو غواری در غرونو یو بل لرا پریک دم وینا وی ولی ایدہ اللہ رسولہ وی زکا چھر توائیب خلق ظلمون اکرل خوزد دید تبایی سوال زکا نکوم چھر زمان رستو بل پیغمبر نشتا بل امد دید رستو نشتے اللہ با دید پا اولاد کی دی دین خادمان او غلامان او سرپروشان پیدا کی محبوب کی آغا شفقت او رحمت چھر دی ظالم دشمن پا حق لهم دا آغای اولاد تا دا ہدایت سوال کئی او دا آغای پملاگانو کی دا آغای دا بچو دا پارا او دا آغای دا اولاد دا پارا دا ہدایت سوال او تمنا کئی چی یا اللہ دا دی کافر پا اولاد کی اے اللہ مسلمان پیدا کی چی اغسطا ردین خدمتو کی نو حضرت عداس رضی اللہ تعالیٰ عنہ راغے او چی سنگ نبی علیہ السلام تا انگور کی خودل اللہ اکبر اغا منظر منگا دیو سفر کے توائف تا ما خام نمخ کیو رسیدو ما زگر موز مزان لجمع اکڑا پا توائف پا جماعت کی مسجد ابن عباس کی انو بیارا ہوا تو نو یو راہبرو اگا منگ بوتلو اگا چوک تا پا کم چوک کی چنبی علیہ السلام ولارو اگا لیا دا روس پوری دا خارو چوک دے خاری دی پکی او کانی دی پکی منگا لتا ادری دو دیکی آزان را واغستو چ سنگے دا ماخام آزان را واغستو زب اختیار پا جڑا شو دی ملگرو تا میوی تاس بای چولی ما صرف یو خبرمی مخی ترالا او اغا دا چی یا اللہ دا دستا یو بنده موازین لگیا دے وازان کئی او اغا اشهد ان لا اله الا الله بس اشهد ان محمد رسول الله وی او داسی حال خلق جماعت تا مسجد ابن عباس تا نور جماعتون تا پا دون را روان دی یا دا وقت دی چه دمر خلق دی چه الحمدللہ سوک پا که کافر پا نظر نرا دی و ندی دی ترات لیشی یا او داسی وقت چه دلتا دمام محبوب رسول الله مبارک داغی و غلام زید بن حارسی وازی اولارو اللہ قدرتونو باندی پیجندیش مور بی بی زمونگا حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نبی علیہ السلام نہ تپوس کئی دو خود نہ رستو چھے دا اللہ رسول دو خود نہ دربان سیوا تکلیف راغلے دے دا ڈیر دیا تکلیف نہ دے ستاسو مبارک آخون شہیدان شو ستاسو پسر مبارک کیوں چڑھ جوڑ شو نبی علیہ السلام اور تو فرمائل عائشہ دا دی احد نہ سخت اور رس پا ما بانی پا توائف کی راغلے دا پا احد کے خوب پا ما بانی ہر سو شو خو زما ملگری موجود و الحمدللہ اللہ فتح راوستا دا توائف نظر دیر دیا دا کشن را غلیم کن وی نبی علیہ السلام زید سے فرمائی چی نبی علیہ السلام انگرو تا اوکا تلو محبوب تا دیر و لگا لگی دلیو نو دا توائف انگرو مشہور دی اللہ اکبر زما محبوب تی خوڑلی دی الحمدللہ دا توائف تا انگرو پشان انگرو پا دنیا کی نور نکی پیدا کی گئی اللہ اکبر مورتا دیتا خیالو مائی جاوہ کی چھ زمزم تا فضیلت دا نبی علیہ السلام دا لارو مبارکو نا ملاو شو دا توائف انگرو تا دا نبی علیہ السلام نا فضیلت ملاو شو چھ محبوب پلی خلیتا واچو ٹول نسل دا انگرو پا دنیا کی مشہورو گردے دا او چھ کل توائف تا ورشی رونو اللہ مبوز سر از ما بار بار اگر زیون چھ محبوب پا کی قدمون ای خیدی یا اللہ منگا اگر زیونو تا بوزے اللہ اکبر محبوب پا مسجد نبی شروع کی منزونا کری دی یو بندہ وی چھ خدایا چھ پا کم علا رو نبی علیہ السلام دے دا تلی راغلے دا غلاری ندی بدلی شوی فیضا ندی بدلی شوی که بیلڈنگ کے پرک راغلی راغلی وی خو محبوب پا دا ماحول کے گردی دلی دے حجر اسود لچی کلم خلو اڑی یاد ساتی اللہ مبوز سر زمان کلم چی حجر اسود خلوی پا دینیت یم خلوی چی دا جنت کانے دے پا دینیت باند یم خلوی چی دا دا اللہ رب العزت دا قدرت خیر طرف دے او اللہ رب العزت فرمائی سنگا چی تاسو محبوب رسول اللہ مبارک فرمائی سنگا چی ستاسو خیر طرف اگد خکار دا پاروی اللہ رب العزت خیر طرف لری کن نلری معلوم شو اللہ رب العزت حجر اسود لاغا مقام ورکڑے دے دیل چی سو خلوڑی یا لاس وڑی داس شو اللہ رب العزت کو درس سر لاس ملا اکڑا
نو حجر اسود پسی دویم نمبر نیت دا کوي چې دا د الله د رحمت او قدرت له لاس ورکوم مصافحه کوم او دریم نیت ور سره دا کوي زما رونو دا یاد ساتي دا درته نن دا خبره کولاو کوم په شونډې چې الله رب العزت در له مقدر کی او په حجر اسود باندې شونډې لګوي وای زه په هغه ځای شونډې لګوم په کوم ځای چې محبوب شونډې لګولې ډېر لویه خبره ده